تازه خبر په ډیورنډ کرښه د پاکستان او افغانانو جنجال. افغانستان او پاکستان ترمنځ د نوې جګړې امکان. پاکستانی رسنۍ وایي سرحدي ننګونو د پاکستان او افغانستان سوداګري ټکنۍ کړې ده. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. پاکستانی رسنۍ ایکسپریس ټریبیون راپور ورکړی چې د پاکستان او افغانستان د سوداګرۍ د ګډې خونې د یوې سروې له مخې په 2010 کال کې د دغو دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګري 2.5 میلیارد ډالر وه، خو په 2022 او 2023 کلونو کې دا کچه 1.6 میلیارد ډالرو ته راټیټه شوه. افغانستان ته د پاکستان په صادراتو کې حبوبات، بوره، سبزیجات، میوې، مغز، د خټکی او لیمو پوستکي، مالګه، سلفر، ډبرې، نباتي غوړي، پلاستیک او د هغه توکي، درمل جوړونکي توکي، لرګي او د لرګیو توکي، اوسپنه او فولاد شامل دي. د افغانستان او پاکستان ته وارداتو کې انځر، انګور، بادام، پیاز، مڼې، لوبیا، پنبه او ګرانبیه ډبرې شامل دي. د پاکستان او افغانستان د سوداګرۍ ګډ همغږي کوونکي ضیاء الحق سرحدي وایي چې تر سیاسي بدلونونو مخکې وضعیت ښه و، خو د قبایلي ولسوالیو له یو ځای کېدو او د پولیسو د نظام له پلي کېدو وروسته په تورخم کې د بډې اخیستنه هم زیاته شوې ده. هغه یادونه وکړه په تیرو کې چې د تورخم دروازه د لسو ورځو لپاره تړل شوې وه، له امله د پاکستان او افغانستان دواړو حکومتونو ته د 80 میلیارد ډالرو په ارزښت مالی زیانونه اوښتي وه. اوس مهال تر ټولو لویه ستونزه پر دغه لار د موټر چلوونکو د پاسپورټ او ویزو ده. ډیری دغو موټر چلوونکو ته د ویزو پر ځای د کارتونو د ورکړې غوښتنه هم شوې ده. درنو لیدونکو، مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو کراو په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.